سلامونه ستړي مشي د سپورت له ډګره مو هرکلی کوم. راشد خان او نوین الحق به د ساوث افریقا په غوره لیګ کې د یو بل په مقابل کې ولوبېږي. راشد خان یو ځل بیا د جنوبي افریقا په غوره لیګ کې خپل پخوانی لوبډلې مای کیپ ټاون له بولۍ وړاندې له ځان سره وساته. بل لور بیا نوین الحق په آی پی ایل کې د غوره ځلې دا وروسته د لومړي ځل لپاره د ډوربن سوپر جاین لوبډلې سره د لوبېدو سند لاسلیک کړ. د یادولو ده چې نوین الحق سږ د کاناډا غوره لیګ کې د وین کولډ لوبډلې سره تړون کړی و، خو وروسته یې ورسره لوبې ونه کړې. د نړیوال جام لپاره د لوبډلو نوملړونه به د اګست میاشتې تر 29 نیټې پورې سپارل کیږي، خو 7 ورځې اضافي وخت هم په نظر کې ورته نیول شوی چې وروستۍ نیټه یې د سپټمبر 15 ده. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې مخکې هم د ځینو لوبډلو د لوبو پر مهالویش کې بدلون راغلی دی. د افغانستان د تکواندو ملي لوبغاړو د کوریا له یوې آزادې نړیوالې سیالۍ څخه 4 د زیړو یعنې برونزو او 2 د سپینو زرو یعنې نقرې میډالونه وګټل. دغو سیالیو کې د 13 هیوادونو 220 لوبغاړو ګډون کړی و چې له افغانستانه 8 لوبغاړو پکې برخه لرله. په دویم وزن کې محسن رضایی د امریکا، جنوبي کوریا او استرالیا لوبغاړي مات کړل او د سپینو زرو میډال یې په غاړه کړ. په اوم وزن کې اشرف شکران د جنوبي کوریا لوبغاړی مات کړ او د دویم مقام په ګټلو یې د نقرې میډال خپل کړ. د افغانستان لپاره د برونزو میډالونه حکمت الله زین، رامین امینی، رامش حسینی او علي اکبر امیری ګټلې دي. او وروستی راپور مو دا چې د ښځو د فوټبال د نړیوال جام ګروپي لوبو لړۍ د غښتلو لوبډلو لکه جرمني، برازیل او د اولمپیک اوسني اتل کاناډا په حذف کېدو سره چې د بایللو هیڅ اټکل یې نه کېده پای ته ورسېدې او د یادو لوبو دویم پړاو سیالۍ نن شنبه یعنې د اګست په 4 پیل شوي. د دې جام کوربتوب د استرالیا او نیوزیلند هیوادونه په ګډه کوي. د دې جام ګروپي لوبې د 32 ټیمونو په ګډون پیل شوی وي او اوس په دویم پړاو کې 14 لوبډلې سره سیالي کوي.